کابل جان لمبه لمبه دی شین کونړ په وینو سور دی ښایستونه د سوات سوي باجوړ په وینو سور دی هر وزیر په وینو سور دی هر داوړ په وینو سور دی یوسفزي په وینو سور دی هر کاکړ په وینو سور دی جنگ جایز دی جنگ روا دی خو چې جنگ په پښتونخوا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی بیا به کې زمونږ د مینو زړونه رنګ جنۍ وړې په سپینه غاړه تور دانه وانه لونګ جنۍ بیا دې زی د سترګو نه په څاڅکو بنګ جنۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی دا ترنګ جنۍ کړو به په شریکه د تور مخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جنۍ دا خلک څوک دي دلته سله راځي چا رالیږلي که په خپله راځي دلته ناشنا کسان راغلي څوک د پینډۍ څوک د ملتان راغلي لارو کوڅو کې په تاسې خرڅوي څوک الواګانې څوک پالسې خرڅوي د چا منګي ډک د غوړو په سر وي د چا پنډونه د کپړو په سر وي څوک ملنګان څوک پوډریان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي منظور ستا د خوا او ستا د څنګ سړی مړ کو خبر سولې بلوسې ماهې رنګ سړی مړ کو نور هر سړی ژوندی ګرځي زمونږ سړی مړ کو تو وکیل یې جرنالیست یې صحافي یې حمید میر خانزاده یې کسافي یې انصاف نه کوي دا څنګه انصافي یې دروغجنه د دروغو نه چاپي یې بنو ګل کې د قیامته خبر نه شوې و بېننګه بې غیرته خبر نه شوې زه هم زر د خپل پښتین حواله ورکم چې د علم او شعور خبرې کېږي د پښتون وطن په هر کلي او ښار کې د شاهد او د منظور خبرې کېږي زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي راوانه قاتل به مې خپېمانه وي چې سم سړی یې مړ کو شاهده د سوات سپینې سپینې واورې پسې جاړي ممتازه د تیرا د غرونو بنګ سړی مړ کو د منظور علي ارمان وطنه د کاکړو د عثمان وطنه د آفتاب او عجب خان وطنه د بنو ګل د حنیف جان وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه وا د باغي باغي شاهد وطنه بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول د انور سوادي صاحب د سجاد ناقرار د خیرړۍ ادبي تنظیم ډیره زیاته مننه کوم ډیر خپل پروګرام را جوړ کړی دی موږ له درناوی را کو اعزاز را تر وبخو دلته ډیر لوی شاعران ناستي مشران ناستي په سټیج باندې زموږ استاد محترم ډاکټر بدرالحکیم حکیمزی صاحب قیس بابا سید الله خادم صاحب د ناستي د دوه مخ شعر ویل ډیر ګران کار دی خو بهر حال قامي مقدمه دا موږ پیش کوو مخه ته وړو او مپل ټول د ظلمو دی نو کار بم ظلمي کوي خبرونه براتېریږي سو شعرونه بوایو چې د کمیس پرتوګ شملې د پاره مرګ دی د کمیس پرتوګ شملې د پاره مرګ دی که ژوند غواړي یا پتلون دی او یا لنګ دی دغه دواړو کې یوې ته ځان تیار کا د تور مخو غلامي ده او یا جنګ دی سو شعرونه نور چې که زه دې مړ کړم که نه نو سل به نور پیدا شي باچا لالا که زه دې مړ کړم که نه نو سل به نور پیدا شي په سلو تنو کې به د سلو زور پیدا شي سل درویشان تی قربان سل فقیران تی قربان په سلوار قربان چې یو سرتور پیدا شي زه هم زر د خپل پښتین حواله ورکم چې د علم او شعور خبرې کېږي د پښتون وطن په هر کلي او ښار کې د شاهد او د منظور خبرې کېږي شعرونه نور چې ستا په شام او په برما تجزیه اورم د عراق په کربلا تجزیه اورم په کشمیر کوي جړه تجزیه اورم ټول ورځ د په میډیا تجزیه اورم خو نږدې د خپل افغان خبر نه شوې د مظلومې پښتونخوا نه خبر نه شوې په یو شان او په بل شان خبرې وکې د نړۍ د هر انسان خبرې وکې د سندیانو په حیوان خبرې وکې د پنجاب د هر شیطان خبرې وکې د زخمی وزیرستان خبر نشوې د روغجن بی ایمان خبر نشوې تو وکیل یې جرنالیست یې صحافي یې حمید میر خانزاده یې کسافي یې انصاف نه کوي دا څنګه انصافي یې د روغجنه د دروغو نه چاپي یې بنو ګل کې د قیامته خبر نشوې و بېننګه بې غیرته خبر نشوې
سو شیرونه نور چې یو ګلاب سړی مړکو یو ګل رنگ سړی مړکو دا ما ویلی دی خدا ملګری وای یو ګلاب سړی مړکو یو ګل رنگ سړی مړکو د پیغلی ملالۍ د بنگړو شړنګ سړی مړکو د سور سړی مړکو د آهنګ سړی مړکو د سور سړی مړکو د آهنګ سړی مړکو د ژوند سړی مړکلو د رنگ سړی مړکو راتله زمونږ د غورزنګ سړی مړکو ته ګوره د پښتو د پتاو ننګ سړی مړکو راتله زمونږ د غورزنګ سړی مړکو ته ګوره د پښتو د پتاو ننګ سړی مړکو ابرارا تیاره کې پرانا مین پتنګ سړی مړکو تیاره کې پرانا مین پتنګ سړی مړکو منظور استاد خوا استاد سنگ سړی مړکو خبر سولې بلوس ما رنگ سړی مړکو نور هر سړی ژوندې ګرځي زمنګ سړی مړکو خبر شولې بلوس ما رنگ سړی مړکو نور هر سړی ژوندې ګرځي زمنګ سړی مړکو مشال د ظالم سره د جنگ سړی مړکو مونیر د علم د غرنه دنګ سړی مړکو ارمان استاله چی استاله ون سړی مړکو هلال استا ساده باد ملنګ سړی مړکو چرته چې هم اوري د شملې سړی به مړوي چرته به وانه اوري چې د لنګ سړی مړکو چرته چې هم اوري د شملې سړی به مړوي چرته به وانه اوري چې د لنګ سړی مړکو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي راوانه قاتل به مې خپېمانه وي چې سنګ سړی مړکو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي راوانه قاتل به مې خپېمانه وي چې سنګ سړی مړکو شاهده د سوات سپینې سپینې واورې پسې جاړي ممتازه د تیرا د غرونو بنګ سړی مړکو ما لږ خپل جوړ ډبرې دی صحیح ده یو نظم به بل ویم چې تا د یو د لاسه وجني ما د بل د لاسه وجني څوک پردو ته حواله کي څوک د خپل د لاسه وجني قام په دوه ځایه تقسیم کي د یو بله یې جدا کړي کله ستا سره سلا کړي کله ما سره سلا کړي ما ته وایي تا سره یم تا ته وایي تا سره یم د هیڅ چا نه مه یېرېږه فکر ونه کړي چې زه یم موږ چې دا خبره واورو د اشنا خبره واورو موږ نورم زورور شو موږ نورم ښکرور شو د سنډانو په مثال شو ناڅاپي په یو بل ور شو موږ لاندې په میدان کې دی اوچت په دړه ناسي تماشې ته مو ګډېږي کله کیني کله پاسي مونږ لاندې په میدان کې دی اوچت په دړه ناسي تماشې ته مو ګډېږي کله کیني کله پاسي مونږ چې څومره بربادېږو دی به دومره آبادېږي مونږ چې څومره خفه کېږو دی به دومره خوشحالېږي یو نظم ووایم چې یو څو خبرې په حالاتو کوم درته اظهار د خپل خیالاتو کوم ستاسو په هم لکشان نظر پکار دی وخت مو د لاس او زی زر پکار دی دا خلک څوک دي دلته سله راځي چا رالیږلي که په خپله راځي دلته ناشنا کسان راغلي څوک د پینډۍ څوک د ملتان راغلي لارو کوڅو کې پتاسې خرڅوي څوک الواګانې څوک پالسې خرڅوي د چا منګي ډک د غوړو په سر وي د چا پنډونه د کپړو په سر وي څوک ملنګان څوک پوډریان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي څوک ملنګان څوک پوډریان ګرځي په هر یو کلي کې پیریان ګرځي دغه پیریانو له څه غم پکار دی څه اجازه پکار د دم پکار دی ای عاجزانو ای ساده پښتنو راویښ به کله شئ د پښتنو وکیل قاضي جنرال ملا وپوښتئ دا ایم پی ای وپوښتئ دا وزیر اعلی وپوښتئ وکیل قاضي جنرال ملا وپوښتئ دا ایم پی ای وپوښتئ دا وزیر اعلی وپوښتئ د دغه جج نه په مټاکه تپوسونه وکئ چې یاره کړی بے باکه تپوسونه وکئ دا وطن چا لوټ کو څنګه لوټ شو حساب دی وشي موږ سوالونه پورته کړي دي جواب دی وشي دا وطن چا لوټ کو څنګه لوټ شو حساب دی وشي موږ سوالونه پورته کړي دي جواب دی وشي یو خوا د قام د رهبرانو نه مې زړه مات شوی د ضمیر خرڅه مشرانو نه مې زړه مات شوی زمونږ حق په پینډۍ اسلام آباد وخوړو موږ هیواد وخوړو خلکو هیواد وخوړو یو خوا د قام د مشرانو نه مې زړه مات شوی د ضمیر خرڅه مشرانو نه مې زړه مات شوی زمونږ حق په پینډۍ اسلام آباد وخوړو موږ هیواد وخوړو خلکو هیواد وخوړو موږ سره هم بې د غورځنګه بله لار نشته د دې سړي نه علاوه مو څوک غمخوار نشته د دین پښتو د ننګ غرور د دین پښتو د ننګ غیرت او د غرور سره ځو موږ باتوران یو د دې غرونو د باتور سره ځو تیارې دې نه وي د رڼا او د شعور سره ځو شاهده ټول به په شریکه د منظور سره ځو شاهده ټول به په شریکه د منظور سره ځو
بیا بکې زمونږ د مینو زړونه رنګ جنۍ وړې په سپینه غاړه تور دانه وانه لونګ جنۍ بیا دې زی د سترګو نه په څاڅکو بنګ جنۍ بیا دې په ورغوي کې ګل جوړ دی دا ترنګ جنۍ کړو به په شریکه د تور مخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جنۍ کړو به په شریکه د تور مخو سره جنګ جنۍ زه به دې پښتین یم او ته مې ماهې رنګ جنۍ بیا چې انقلاب کې را سره وي څنګ په څنګ جنۍ واړه مشاهده د پښتو د پته او ننګ جنۍ د امن ټینګ ساتلو له تر جنګ به ودرېږو د خپل پښتون وطن او قام په ننګ به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو رنګونه موجوده دي نو وطن خو مشرک دی دا ښکلي به ودرېږو دا بدرنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو موږ ټولو پښتنو د انقلاب فیصله کړې له خانه یې راواخله تر ملنګه به ودرېږو شاهد د قامي مزاحمت आवाज ګونګی شو ویل مې د منظور پښتین تر څنګه به ودرېږو ډېره زیاته مننه یو ټپه کوم چې د پښتونخوا د غرو باتور یې ته علم پوهه یې شعور یې زما پښتو زما غرور یې منظور اشنا موږ ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نیغ کتلې دي نه دا د یو بن ویم بیا د بل نظم وایم چې کابل جان لمبه لمبه دی شین کونړ په وینو سور دی دا شعر ادر علي صاحب ته ډالی دی چې کابل جان لمبه لمبه دی شین کونړ په وینو سور دی ښایستونه د سوات سوي باجوړ په وینو سور دی هر وزیر په وینو سور دی هر داوړ په وینو سور دی یوسفزي په وینو سور دی هر کاکړ په وینو سور دی جنگ جایز دی جنگ روا دی خو چې جنگ په پښتونخوا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی کوټلا په وینو سره د خل خیبر په وینو سور دی تیرا هم په چغو جاړي پیښور په وینو سور دی زه به څوک یادومه لر او بر په وینو سور دی چا چنار په ګولو ویشتی چا نختر په وینو سور دی چې پښتون دی مسلمان دی په هر لوري په جړا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی کوټلا په وینو سره د خړ خیبر په وینو سور دی تیرا هم په چغو جاړي پیښور په وینو سور دی زه به څوک یادوم لر او بر په وینو سور دی چا چنار په ګولو ویشتی چا نختر په وینو سور دی چې پښتون دی مسلمان دی په هر لوري په جړا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی زه عام شاعر نه یم زه یو باغي شاعر یم او زه یم سترګې د قام زه به دې قام ته لارښودنه کوم زه به د دې ظلمو روزنه کوم زه به د هر ظلم غندنه کوم زه به د دې وطن ساتنه کوم زه ښه رښتیا خبرې کوم زه ښه صفا خبرې کوم خو زه دا کار کوم زه ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلی ما د دشمن نامه په جار اغستې هر یو غاصب ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر مې راښکته نشي هر زورور ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر مې راښکته نشي نړۍ کې چاته ملامته نشي چې د غرور سترګې مې ټیټې نشي چې د منظور سترګې مې ټیټې نشي چې د غرور سترګې مې ټیټې نشي چې د منظور سترګې مې ټیټې نشي د پت پښتو د دین اسلام ترانې د دې وطن د ننګو نام ترانې د خپل اختیار د خپلواکۍ سندرې د دې وطن د ازادۍ سندرې که نار وي نار که دار وي دار وایم وسې له هر شټیج په جار وایم ای د منظور علي ارمان وطنه ای د کاکړو د عثمان وطنه ای د آفتاب وجب خان وطنه د بنو ګل د حنیف جان وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه وا د باغي شاهد وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه وا د باغي شاهد وطنه ته مې شیرین زه د فرهاد یم چې ته آباد یې زه آباد یم ستا بربادۍ باندې برباد یم وطنه زه خو په تا یاد یم ستا په درو کې مې خړپوسې کړي دي غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل غزل او غزل مستی غزل خمار غزل
शब गजल शबनम गजल चमन गजल बहार गजल